मनुष्य मल करो डाक्टर में तरने सुन दिमाग तरने से मल करो पर सोच विसाखी तेरी चावल सोखी दार और सायलता मनन सायलता मनन चिस्ता शरेश लवरा सांदी खुशान बबके भाई भी दिशानन सोखी दार स्तासो पदुल मिस्टेक बासरा चमेल पाकिस्तान तारीक इंसान बेस्टर गोहरी खान इमरान खान बेटूल नगर लफ्ज दारे जिमा 27 साल सियासत करे रे 50 साल लता सुमा भेजन है जब क्रिकेट की ताशु भेजन दमा खुमा सियासत दवरासत और मुरूसी सियासत का पारे न को जमा पर कुर्से पर जमा आम वर्गे की दी जमा सासु सरा वादा रा इंशाल्लाह ताला ताशु दावर करान पाकिस्तानी और पाकिस्तान ताशु है इमरान खान साहब यो आवाज दे पीटीआई में टूल पाटो ना बदल रहा पहाड़ लिहाज बदल रहा दाटूल पाटे ताशु सर सियासत की दावान पनुम सियासत की इमरान खान दावान दपार सियासत की माचे टिकटों ने तकसीम होल ड्रेस रे टिकट हमारा साइन करो हर अपने रचे बखान से बिल्ला और तमा खान से बोले जमा और करालो तो टिकट जवार का हर एक सालों तो टिकट जवार का चे पद्री नसल तक की पार्लिमेंट नहीं तली हर एक सालों ने टिकट जवार का चे दागी कपूर की गाड़ी उली दाम पाकिस्तानी हाथ दा इमरान नन बजे के फकत स्टास होने वाली थे स्टास होने तहरीक तो पार दे स्टासु द आजादे द पार दे स्टासु द मल्क द खुद मुख्तारे द पार दे स्टासु द मल्क द दे मकसद द पार दे जो मल्क जुड़ेगी आगा बस हुकूमत जुड़ेगी आगा बस स्टासु पर वोट जुड़ेगी और का खत्मेगी न स्टासु पर वोट पर जुड़ेगी जमों हुकूमत पर इदारे न जुड़ेगी जमों हुकूमत पर ब्यूरो मुल्क न खत्म है ता इमरान आवाज दे और इंशाल्लाह दावत हमगा कायम हो पार फरवरी نمخ کی چې د الیکشن څومره پروسس شو زه د خپل ورکر په دې ملک په هر ځای کې چې زه دا شکریا ادا کوم تاسو چې کوم تحمل برداشت وکړو دا وی پاتې ورکر نشي کولای اول اعلان نکړو به حکومت نه زمو ختم شو دې پیر سپریم کورټ ته لاړو وو پیر های کورټ ته لاړو هر پیر مقصد داو चिदाद आवाम बुनियादी हक थे दायिन मुताबिक इलेक्शन पर नौ दिन की पकार दी हाँ इलेक्शन न बदी राह फरार इस्तियार होला दी इलेक्शन न कहो आखिर चु सुप्रीम कोर्ट दावता कला चु बाद पर वरे पे इलेक्शन ही न बाहर भुआस इसके द पीटीआई का सांद दिन है उनकड़ी दी अवल चु नामिनेशन पेपर फाल के दो जमुन कागजों ने ना एक्सेप्ट कवल प्रपोजल सेकंड ने ना आपने खोदो तासो टोल भर देना वाकिफ है पर सोशल मीडिया दा मौजूद दा ब्याह चे नॉमिनेशन फॉर्म पाल शु अगर टोल ज्यादातर 90% जहां जो रिजेक्ट करो चे कम पाते शु जमीन में बलवा आगस्ता वो कपले ये हो के नहीं वोट द तस्वीर वाला दे इंशाल्लाह पास तारीख को तासो तासो पुनेर पकुस्तनो पके पीके जमा दचे मैनेश परातलो काफ ये वेहसान दे और दा और खुमुं तासो नगवारू चे तासो का दे इमरान खान अगा हक अदा को है
خمونگ تاسو هر زی که زی تاسو تا ریکوست کما چه تاسو پا کم کم زی که سوک سوکی پا آر تاریخ پا تاسو یو پیسا نکوه تاسو دا خپلو بچو دا پارا کم پاکستان غواره تاسو آر پاکستان غواره کم چه دی خپلو بچو تا لونانو تا زامنو تا بریرونو تا پاس کئی که تاسو دا عمران خان پاکستان غواره چه بس تاسو خپل پاکستانی ستاسو آر پاکستان غواره پا آر تاریخ مونگا ٹھوڑو تا یو اعلان کرے دے چھ زمونگ دا چا سر جگڑا نشتا زمونگ دا ابھی ارادی دے ادارے سر جگڑا نشتا زمونگ دا سسٹم مخالف جگڑا روان دا دا سسٹم دا جگڑا روان دا چھ مونگا ایک بنیادی حقونا تا حفظ ہو کائے دا قانون بالا دستی قائمہ کائے دا چا چھ رائک جوڑی گیا گی تا حقونا ورکائے خزو تا خپل حقونا ورکائے زمونگ غریبانانو تا خپل حقونا ورکائے دار دی حق دے پاکستان دا پارا دا پاکستان داغی خلق کو کم چتا سو ہے چھ سکر چھرمین جو ہے دما عمران خان سے تیو پول مختلف مشورے رالے یو مشورہ دارالا خان سے سابا بچوں کے چاہتا داور کو دوی مدارالا کستا وائف تے ورکو دوی مدارالا کستا خوند تے ورکو آدو دے عمران خان سے بچو یا خوند تے وائف بلکل قطن دا رائے نو ظاہرہ کری چھ مکتا چھرمین دی راکا ہے عمران خان سے بواز داو ما 27 سال سٹرگل دا پاکستان دا وامو دا غی دا حکون دا پارا کرو زما آتا ہے بوتا ونی وا وی زما جا نشین دا ناستے دا تزور کم دا ناستے کم کسان چلتا ناسو کا پوستو کہے ما دری پھرے خان سے تینکار کرے میں غٹ زمواری رستا شدہ دا زمانہ میں باو نشین خان سے بل سوکا آپ ہو سوکا خان سے ماتا آغا الفاظ و اشارہ نہ سر تسبیح و سروے آپ چھوڑے ہم سب آپ کا ہیلپ کریں گے آپ ور کریں ور کرو گا تاسو تداسی لیڈر دنیا کے میرا رودیشی آپ کے سامنے آتی ہے مریم وہ باپ کی بیٹی بن کے آتی ہے کیا وہ عوام کی بیٹی بھی بن کے آتی ہے آپ کے سامنے وہ کبھی نہیں آتی آپ کے سامنے آپ کے سامنے بلاول آتا ہے وہ آپ کے سامنے منشور پیش کرتا ہے کبھی آپ نے سنا ہے اس کے منشور کو ان کا منشور کو لکھے دے کے سب کچھ لکھا ہے کرپشن پاک سے پاک پاکستان کا کہیں تذکرہ نہیں لکھا اس میں آپ نے لکھا ہے ہر طرف عمران خان صاحب کا ایک ویژن ہے پاکستان کے لیے وہ پاکستان کی آزادی اور خود مختاری ہے ہم اداروں کا احترام کرنا چاہتے ہیں ہم اداروں میں تفرقہ نہیں کرنا چاہتے ہم کسی کے ساتھ نہیں لڑنا چاہتے لیکن ہمارے بھی حقوق ہے اس کا بھی تحفظ کیا جائے ہم چاہتے ہیں پاکستان ترقی کرے ہم چاہتے ہیں پاکستان آگے بڑھے ہم چاہتے ہیں پاکستان میں جمہوریت ہو ہم چاہتے ہیں پاکستان میں ریاست مدینہ قائم ہو کیا اس بات پہ بھی کوئی جھگڑا کرے گا کیا عمران خان صاحب نے کوئی چیز اپنے گھر والوں کو دی ہے کیا کسی نے آج تک عمران خان پہ کرپشن کو ثابت کیا ہے عمران خان صاحب کے خلاف نیب کا بھی کیس بنا ہے وہ مس یوز آف اتھارٹی کا بوگس کیس ہے اس میں پھر بھی کرپشن کیس نہیں ہے یہ وہ لوگ تھے جو پی ڈی ایم بن کے آپ کے پاس آئے تھے ان کی ہسٹری دیکھو ایک مہینے کے اندر قوانین میں تبدیلی کر کے کیا لے کے آئے ساتھ قوانین میں تبدیلی کر کے کئی عرب کے کیسز اپنے ختم کروائے سارے اپنے ختم کروائے پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ بنی پاکستان کی سب سے زیادہ اکانومی اس وقت میں خراب ہوئی ڈالر سب سے زیادہ ہو گیا مہنگائی سب سے زیادہ ہو گئی یہ کس دور میں 16 مہینے میں کیا آپ نے ریورس کر رہے ہیں اس کو کہ نہیں ہم نے دوبارہ اس پاکستان میں شہنشاہیت اور بادشاہ آپ کی کوئی گنجائش پاکستان میں نہیں ہے وہ فرسٹ بیٹی آتی ہے وہ باپ کی
बाप की रुदात सुना के जाती है। उसे कह देना हम पाकिस्तान की रुदात का फैसला 8 तारीख को करेंगे, हम किसी पार्टी के बेटी का फैसला नहीं करेंगे। इंशाअल्लाह ताला 5 तारीख पर इंशाअल्लाह ताला स्टाफ इमरान खान कामयाबी की इंशाअल्लाह ताला। दहाज दवर कराने चाहियो निशान दे मैंने पूरी जमुन पर वेबसाइट टोटल की कमो कसार होता टिकटों ने मिला उसी जगह में अपलोड करी वापस चीजें इंशाअल्लाह दोनों नमक के बल दीन निशाना तो सरा दागी नमूना अपलोड की पल निशाना तो बाय जंदा है और पाग रस तोला रस पखपल कैम के और पुलिस स्टेशन के लाए दाता से दफारा इमरान खान जंग दे इमरान खान दाजादे दे इमरान खान द मुल्क दाजादे दे दे मुल्क द जम्हूरियत दे मुल्क द पार्लियमान द पारे जंग दे मुंगे दा वारू चे पटोल पाकिस्तान के दासी हुकूमत राशि दास कसान राशि देखो ने जमीन नॉमिनेशन फाइल कह दे तासो पदी यकीन का है तसलियों का है मुझे चाहते टिकटों वार कवल ददी सख्ताए ददी तकलीफुना ददी बर्दाश्त द नौ मई में रुस्तु ददी द पाते सर पसख्त तरीकों उदरे दो टोल दवाम पलास की दातोल करी दी इंशाल्लाह बीच पदोर सख्त दबाउन द खान न वापस नहीं दिली इंशाल्लाह पोस्ट इलेक्शन बदवी चल तनजी दा जमुंग दी दा द खान नुमाइंदगान दी दा द खान टाइगर फोर्स दे तासु द दी इंतखाब हो कहे चे द मुल्क का तकदीर बदल को औ कम विजन चे इमरान खान अगस्त या विजन वापस लाओ जमात आसु को ते यो दरखास्त दे पनाम याश ने की दन्ना द दुनिया तारीख रकम शेरे हो परीक्षा वाले 203 केस में दी जोशी भी पखान से 203 केसों ने जोशी भी दी दातुल पोगेस की सुन दी पदे के हर नमूना केस थे दास ताने नवा चुपाने की केस ने दे रजिस्टर शेरे और दास ताने की एफआईआर नौ चुपाने की खान से दारिस्ट को कोशिश नौ शेरे मकसद से रबी आओ कि खान से जेल की वाच आवे और चुदे जेल की और दे डिस्क्वालिफाई कहे नो इलेक्शन में तो गति दे खान को गलत फहमी हुआ वजदा पता सुबान दिला 5 तारीख पर आगे दा गलत फहमी साबित हुआ जिदी गलत फहमो इंशाअल्लाह ताला इमरान खान पविजन बता सुरागा विजन लवोट वर्कवा इंशाअल्लाह ताला पटोल मुल्क जमा पर मुल्क कितना हर पीटीआई वर्कर ता दरखास्त है खुद इख्तलापात खत्म कर माँ तो ने दरखास्त ले गए हो माँ बेगा जमुंगा विजुअल जलसा वर्चुअल जलसा जमुंगा ऑनलाइन जलसा पूरी दुनिया का था जरा ये शुक्रिया दा तुम चिचा कतले दा वो जमुंग पूर्व तैयार दरखास्त है दा वक्त इख्तलापात न दे और दा दा से ना चुमुंग ने नवाज शरीफ और बिलावल और जरदारी से जंगी को दा डिफीटेड हालत पे इंशाल्लाह दा 8 फरवरी ने बता शुरू सो को रहे ददी बनाम निशान नहीं दा दा जाति मुफाद दा पारा ददी सियासत पे माता सोई दी दे दावाम को तुम सियासत पे खान से दावाम द पार सियासत कई स्टासो द पार सियासत कई तासो द पता नहीं खान से क्या चाहते टिकट वर कड़ी थी तासो द पता नहीं खान साहब सो को कड़ी थी तासो द पता नहीं खान साहब पाटे की सो की वो खान साहब पाटे की कम मोरूसत चलेगी कासरे बागा विजन द चिस्तासो द पार दा स्टासो द मुल्क तरकाई द पार दा मुमतासो टोलो त यो दरखास्त ने फुलो कसारो ता चितासो परो मनुसाता है तासो रखो सो किश्ते आज लड़कीगी न पहुंचा के मरा जाए जमुन पीटीआई वर्करा लो सपोर्टरो कैंडिडेट हो दागी प्रपोजर दागी सिकंदर पटोल पंजाब के यो देर ज्यादा तहमल बर्दाश्त करे दे दागी वर्करा जो बनी हो आगे प्रपोजर सिकंदर प्रेरण खो दो आगे अरेस्टोरों कोशिश को खागी ब्याम तहमल बर्दाश्त को जगा नदी कोशिश दारे चितासो तहमल कमाए और दा सिस्टम और दा जमहूरियत डिलेची दा दा बचाओ उलो ना बचकोल दा पारा स्तासो तहमल जरूरी दे तहमल का है दखपल वोट इस्तेमाल पर सही तरीका हो का है पल मेंबर वो पे जन है दखान वर्कर पे जन है दखान टाइगर पे जन है दखान कैंडिडेट पे जन है अवागी ना वोट वर्क है जमा बेगाय उम्मे से चले दे
مونږ په جلسه کې چلولې ده دا هغه مسج دی چې خان صاحب ماته پخپله ویلی و بېګا مونږ په جلسه کې ویلی دی هغه مسج دا و خان صاحب وی زه دې ټول قوم ته یو درخواست کوم تاسو فیصله وکړئ کوم لفظ چې تاسو په دې کې لیکلی دی تاسو غلامۍ طرف ته ځئ که آزادۍ طرف ته ځئ پانچ فروری به دغه تقسیم وي پانچ فروری به دوه لینه جوړېږي یا به هغوی چې د دې ملک ازادي خودمختاري جمهوریت او مساوات غواړي او بل طرف ته به هغه ټولۍ چې هغه پلار او زوی یا پلار او لور یا پلار او بچی را روان شوي دي بله ټوله د هغې کسانو ده دې ټولو له به تاسو ډیپیټ ورکوئ انشاءالله تعالی د خان صاحب مسج دا دی مهرباني وکړئ خپل ووټ وپېژنئ په هغې تېره ورکوئ آج فروری تاریخ به تاریخ رقم کیږي د دې ملک د ازادۍ دپاره مهرباني وکړئ په هغې ورځه پورې او د هغې نه وروسته خپل اتحاد برقرار وساتئ زما تاسو ټولو ته درخواست دی د خان صاحب مشن خپل مخ په وړاندې وګرځوئ د خان صاحب مشن خپل مخ په وړاندې وګرځوئ خپل اختلافات هېر کړئ آج تاریخ باندې صرف او صرف د خان صاحب ویژن په خپل ظاهر کې کېږدئ او ووټ ورکړئ چې دا تقدیر د ټولو دپاره بدل کړو په اخره کې زه تاسو ته د خپل کینډیډیټ په دې وخت کې درې واړه راغلي دي کبیر خان دلته ولاړ دی ما شهید خان ته ویلي وو ما امجد خان ته ویلي وو ما د کی پی کی ټولو کسانو ته درخواست کړی وو چې تاسو به آزاد نه ودرېږئ خپل کینډیډیټ ته به سپورټ ورکوئ زما ټولو ته درخواست دی چې تاسو به دا سپورټ کوئ زه د ټولو نه مخکې د خپل قومي دسل کامرا شکریا ادا کوم د ده ټولو نه زیات حاکو چې تاسو سره پاتې شوی دی د ده خاندان باندې تاسو د کرپشن الزام نه شئ لګولی خو ده په خپله مینه داسې پرېښی چې ماما چې ته چیرمین یې دا عزت چې خان صاحب پښتنو له راکړی دی دا عزت به مونږ بحال ساتو انشاءالله زما سره کبیر خان ولاړ دی د کبیر خان نشان هینډپمپ دی تاسو ته یادې مونږ کوشش کوو چې کله سپریم کورټ ډیسیژن راتلو ما خپل صدر ریاض خان صاحب ته ټلیفون وکړو مې کوشش وکړ چې تاسو یو نشان والے چې مونږ تاسو حاضر راشي د دې ځای نه چې مونږ پبلیکیشن کوو تاسو ته آسانه خو مونږ ته یو نشان را نه کو دی به دا خیالي چې عوام به کنفیوز شي دی همیشه دا خیالي چې تاسو کنفیوز کیږئ خو تاسو ته نن ثابت کړل چې تاسو کنفیوز کیږئ نه تاسو خپل کس پوه دی تاسو په حلقه په 27 د کبیر خان نشان هینډ پمپ ته پبلیکی ووټ باندې دویم ستاسو سره ولاړ دی ریاض خان ستاسو د پاټۍ زمون د پاټۍ صدر د ګونه د دې نشان ګړیال دی په پی کې 25 فخر جی خان ولاړ دی د فخر جی خان چارپائی نشان دی هغه په 26 نمبر حلقه ولاړ دی او زما تاسو ته دی پته ده چینک نشان دی دا سدا چدا نشانات دی مونږ ته هر داس نشان راکو او په تعجب سر مونږ دا وایو چې دې د سیستم نه داس جنازه وباسي چې یو کس ته وایي ته ایم ان ای جوړشه بل ته وایي ته ایم پی ای جوړشه ته پارلیمان ته راشه قانون سازه کې څه والا خو ته ځان انتخاب نشي کولی چې تا به نشانی څنګه دا صرف او صرف دا غیر نظام ختمولو لپاره مونږ کوشش کوو چې کوم نظام تاسو ته دا ختم کو چې ته ځان ته نشان نشي اغسته دا داسې دا دا د ټاپ نه چا چې ډیکټیشن ورکړی دی ان شاء الله تعالی آج پروانه لرستو باندې ډیکټیشن نه ان شاء الله تعالی ملک په ازادي غواړي او ان شاء الله په آج پروانه با مونږ کوشش کوو ان شاء الله تعالی چې هغه مونږ چیو کو په اخیره کې د خان صاحب یو الفاظ دی ایاک نعبدو و ایاک نستعین اياك نعبد واياك نستعين اياك نعبد واياك نستعين يا الله ستا عبادت کو او صرف ستا نه مدد غواړو دا یاد ساته ہے تسلی ساته ہے مونږ دوی چا سره جګړه نشتا د هر ادارې احترام په مونږ فرض دی او مونږ کړی دی دا د دنیا احترام په مونږ فرض دی باوجود دې چې زمون خرس جوړ وړ لیډیز ورکرای چو هغه په جیل کې بار بار پنو اغیره پر وخت
دومینا میلاو نشو زمون بلغا پتک نکل بنیاد بانی واغست شو مونگ آسولیت میشو خدا غیر باوجود امداکو مونگو سن دیتا تاو تا سری ساتو دیتا دا درخواست کو چی دا سورا حیثیت واپس پات شوئے دے دا خان سب دک انڈیڈیوٹو انتخاب ہو کئے ستاسو دا ٹولو دیر دیر شکریہ اللہ حافظ.